Assalamualaikum dear friends, I'm Khobaib Ahmad. I hope that you are fine. Today I want to talk about one of the most important topic, which is called short history of English. Salaam alaikum dear Khobaib Ahmad. Main mata topic la to show de bara the short history of English ki the English should be learned the tarikh cha English ha gaja bada chidanari tur good good is an resource de English ha gaja bada chidanari war aur kudra para the pul haisiyat dari kho څنګه تر دې مره ورسېده او د تاریخ په اوږدو کې له کومو خنډونو حالتونو سره مخ شوه. نن موږ پیل د دې څخه کوو چې انګلیسي په دریو برخو وشو. اول اولډ انګلیش دی یا لرغونی انګلیش، دویم میډل انګلیش دی یا منځنۍ برخه د انګلیش چې کومه ده، دریم ماډرن انګلیش دی یا اوسنۍ برخه. بیا ماډرن انګلیش موږ په دوو برخو وشو، اول ارلی ماډرن انګلیش، دویم لیټ ماډرن انګلیش. نو لومړی پیل موږ د اول انګلیش نه کوو. اوس راځو اولډ انګلیش ته. په اولډ انګلیش کې برتانیا هغه سیمه ده چې د اول انګلیش تاریخچه تر راپیل شوې ده. عموما د ټول انګلیش تاریخچه د برتانیا څخه راپیل شوې ده. د پروت قوم د سیلټس په نامه یادېده چې د ډېر وخت څخه راهیسې دلته میشت و. دغه قوم د برتانیا څخه دلته راغلی او تقریبا تر 1450 کال پورې اوسېده دلته. د دې نه وروسته دری جرمنی قومونه چې د انګلس، سونګسن او جوس په نام یادېده، د جرمنی د هغه ځای څخه چې نن اوس د ډنمارک په نام یادېږي بدانې باندې حمله وکړه او برتانیې ګیره کړه، اشغال یې کړه، ونیوله. هغې نه وروسته چې برتانیې کې کوم قوم اوسېده سیلټس په نامه، هغه نارت او ویست ته لاړه. د هغې ورځې نار د هغه وخت نارت او ویست د اوس وخت سکاټلینډ، ایرلینډ او ویلز دي. کله چې دوی برتانیې باندې حمله وکړه نو دوی ژبه د انګلیس په نامه یادېده چې د کلونو کلونو بعد دا انګلیس انګلیش ته واوښته او دوی دا برتانیا د انګلینډ په نامه یاده کړه. انګلینډ مانا انګلان، د انګل د کورنۍ د اوسېدو ځای. ځینې لغاتونه چې د اولډ انګلیش څخه موږ ته راپاتې دي او موږ یې اوس هم په ماډرن انګلیش کې استعمالو، هغه دا دي: رینډر دی، درد دی، چوز دی، ایګ دی، مین دی، اومن دی، ایټ دی، هاوس دی. دا لرغونې دوره تقریبا د 1450 کال څخه پیل او تر یولسم کال پورې دوام وکړو. انشاءالله په راتلونکي لیکچر کې به موږ په میډل انګلیش باندې او ماډرن انګلیش باندې خبرې وکړو. نن په دې باندې اکتفا کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.